د شیبو لپاره سر ځوړند کړه. پام، هغه بزګر چې ته په کوڅه کې د لوکسل تر دوړو لاندې کوې، ستا په اوسني منصب کې د ده خورا لویه ونډه پرته ده. دا د ده د ډوډۍ او میلمستون برکت و چې ته اوس آزاد په دې کوڅو کې تاویږې. زلمیه، خبره واوره. هغه عالم چې ته په دې ګرموي چې جهاد یې نه دی کړی او په ټیټه ورته ګورې، دا د ده د ملاتړ برکت و چې خلکو ستا مبارزې ته جهاد او ستا ملګري ته شهید وویل او ستا مقابل طرف ته یې غلام، اجر، د کفارو مزدور او واجب القتل وبلل. لږ راویښ شه. دا مخامخ سپین ږیری هغه کس دی چې زما او ستا ملګری به شهید او د دشمن لاس ته ولوید او یا به مو انډیوال اسیر سو، ده به د خلاصون لپاره منډې ترنډې شروع کړي. هسې نه چې داسې فکر وکړي چې دا دومره نیوکې را باندې کړي، ته مې هم غلیم یې. داسې نه ده ورورکیه. دا ټولې خبرې په دې درته کوم چې زما او ستا مسیر یو دی، دشمن مو یو دی، هدف مو یو دی او ستا په ناکامیو مې زړه بدیږي. زړګیه، جهاد خورا سپېڅلې فریضه ده چې اجر یې دومره زیات دی، نو بېلارېتوب هم پکې هلاکت دی. دا د ورورۍ توصیه مې واوره. ولاړ شه کوم عالم او ملا ته ګونډه ووهه چې د جهاد په غرض او هدف دې پوه کړي. په دې دې پوه کړي چې په جهاد کې د غنیمت سره څومره احتیاط پکار دی. دا درته په زړه کې چې د ولسي وګړو سره څه ډول تعامل وسي. په دې به دې هم پوه کړي چې هغه ځوانان چې ستا تر قومندې لاندې دي څومره ستر امانت دی. او ځوانه، دا وروستۍ خبره مې واوره. پام چې کوم چا ته بې موجبه برګ ونه ګوري، کیدای سي هغه د کوم شهید پلار، ورور، کاکا، ماما، نږدې خپل او یا هم کوم دردمن افغان او مسلمان وي. په یاد ولره، دا ولس ډېر میړنی ولس دی، مومن ملت دی، 40 کلونو جګړو خورا ځپلی، ستړی دی، وږی، بې سرپناه دی، بې یار او مددګاره دی. هیڅوک یې په خپل هیواد کې دمې ته نه پرېږدي. د الله په خاطر یې ډېر خیال وساته. پر سر یې لاس ور تېر کړه، اوښکې یې پاکې کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړه چې په امن او جګړو کې له دوستانو او غلیمانو سره چلند څه ډول و. او دا هم در سره یاداشت کړه، هغه یې یو ذات دی چې پر یو حالت وي او پاچهي یې تل تر تله وي، نو تل به دا حالت نه وي. په ډېر دقت او ورورولۍ به ګزاره کوي. که څوک کوم سالم نقد، نیوکه یا اعتراض کوي، نو ته سلمو ته هوا مه ورکوه، بلکې په سړه سینه یې واوره او ستا پر کړنو اعتراض پر اسلام اعتراض مه ګڼه. په پای کې زړګیه، ستا د کامیابۍ او سرلوړۍ لپاره لوی الله ته لاسونه لپه کوم او یوازې ته او ستا همزولي ځوانان زموږ د امید سترګې او راتلونکی مو تر تاسې پورې تړلی.